مون ټول د دین خدمت کوو. دغه سي نازک حالات کې کلم چې علمي تحقیقات کوو یو عالم ته چې مون علمي تحقیق ورسیږي بل مولای په کفر په اسلام تحمیلوي. خیر دا علما ورونو کوم فتو القدیر بحر رائی پی گورم پا دیر جینے کی پیوار آئے نہیں کی حساب کم دیر دسی جینا سا کمون شامی تا ورسو دا امام تحطاوی چی پا دور المختار شارح دا شامیون پا دور المختار شارح دا یوار آئے نہیں دیر جینو کی من دسی لرو. خیر دا علماء و کلمو چی علمی تحقیقات دا یو غفتنکون دیو عالم پا حیث د نننۍ کفری دنیا چې موږ ته څومره متوجه ده څنګه چې موږ اسلاف دغه خبر کړي ولا چې اختلاف د علما او رحمت اختلاف تا غضب باید ترجول نکړي. یدو مثالونه وایم. یو مثال دا د پرون ما نه چا د فرا ولایت نه پوښتنه وکړه خدا مشران علما او ته وایم اغه علما او ته وایم خیر ده چې دما په خبره پوی نه شوې دې مجلس نه امانت ته مې نقل کوي څوک میچ په خبر پوی سو فبها و نعمت څوک پوی نشو خیر د دماغ خبره غلطه منه تل کوي معنی دې څه پښتنه وکړې وی دل دې مجاهد بندي سو یو د زندان نه چر اخلاص ویلې ما ته خو طلاق د مکره را کړیو طلاق د مکره د احنا په مذهب باندې واقع ده د جمهور په مذهب نه واقع کیږي د امام بخاری رایم دادا بیا دا مجاهد چې کله کور ته راغی دنه جمعه سیو و بچه چه پیدا سو نو پس لغنه لخپلی کزی سر جمعه اوکڑا بی علماء اونه چه استفتا اوکا علماء اوکیلی پتابانی خو کزا طلاق سوی زکا دا احنا پو مذاب دا طلاق دا مکره واقع دا نو بیچنگ او سوی بیا علماء اوکیلی چه تیس مستعار اوکونی سی دا خواسی ختم دا بی بل بیلت پنی کاکل لغسری سره چی جمعه اوسولا او غبر تا طلاق کللا ما نه ده هدف جای پخته نه داولا چی دو کال اوه تل پس لغین چی دویم میره اوسر جمعه کلی دو کال کیگی چی دی کزی تا حیث ندار آغلی نو ده عیدت بچنگ تیریگی ما چی چور پیل اغا طول علماء پویگی او زد هدف جای کم وایم علماء پا طول افغانستان کی داغه د تحلیل صورت ټول حلی روان دي ټول حلی روان دي حلو کې حرام مستا په حیلو کې مکروه مستا په حیلو کې جائز او مباح مستا. خیر دا علما او موږ علما یو کتاب المخارج فی الحیل د امام محمد څخه مشهور کتاب د ما سره شته دا امام شمس سلیمان سرخسی رحم الله چې په کتاب الحیل بحث کوي چې دا د کتاب دا کنه هغه کی زنه غږیږي ما چې دا کنه د دماغ یا دا چې دا د کتاب ما کتلې حرام دی لې نشته کې ای علماء دا غیلا چې او الینی سړی په لکه ز طلاق کړه دویم میړ ته چې ور کوي بیچاغه سره جمع کوي بیا عدد طلاق کی عدد تیر سی اولینی دغه خیل روارک منم نافذ ده که اولینی میره تا دسی طریقه او شو بیر تا اولینی میره تا جایز کیگی خدا خیل علماء و روارک نروار لعن الله المحلل والمحلل له علام بدرالدین العینی وی پا عمدت القاری کی وی ده حرام ده الزواجر عن اقتراب الكبائر علامه ابن الحجر هيتمي انت باب کې کول لای چې دا ګناه کبیره ده ما مخکې مې نه چې ما په خبر څوک کوی نشي دا ورته حرام را خبر دی مجلس نه نقل نه کوي زکه علم مجالس بالامانه خو علما او ته ما مخکې ویل دا خبر زو علما او ته کوم تیس مستعار نیول خپل کزې تدار وارک نه روانه منم چې په دغه خيله باندې اول میره ته حل راضی خدا خيله روا ده که ناروا خیر دا علماء استړي په تیر کې خیر دا علماء دغه بحث مو وګوري خیر دا علماء چې تاسو ته دا مسله نه وي در ورسېلا د ستې د کفر او د پنج پیریت او د وهابیت ته پی ملګوي هیڅ چاته هم توان نه نشي رسولای خو یو خبر ده چې علما دوه درځ کیږي
ګلان وي، چاته ګلاب عطر خوان ورکی او چاته عود عطر خوان ورکی، دا د هر چا خوښه ده. چاته عود خوان ورکی په چا ګلاب ښه لګیږي. دلته به مجلس کې علما ناست وي، بعضې به داسې علما وي چې یوه ډله به ورسره محبت کوي، بعضې به داسې علما وي بله ډله به ورسره محبت کوي. خو که زه خپلو ملګرو ته داسې وایم چې ما سره چا مینه کوله هغه که خلق دی، ما سره چې چا مینه نه کوله هغه بد خلق دی، هغه مرته وایي مسلمانان دوه ټوټې شول. یا مسلمانانو د مونږ اتحاد ختم شو، مونږ کامیابی ته نشو رسیدلی، بیا به مونږ دوه ټوټې یو. خیر ده علماو، دغه نازکو حالاتو ته فکر وکړي، مسلمانان دوه ټوټې مه کوئ. هغه حیله کبیر فرض وسول اولینی میړه خدا غ خلاف فتوا ورکول رواره کنا رواده مفتی سیبانو، مفتی سیب نصیر احمد رواره کنا روا، مفتی سیب فیض محمد رواره کنا روا. خیر ده از زواجر ان اقتراب کبائر خدا هر چا سستوی ګوری چې ګناه کبیره ده. ام بیچ علماء پی بحث کی، عمدۃ الخارق عینی ډیر بحث کی. ها دماغ هدف جای اوس بل فتو القدیر براوا علامه ابن الهمام کو فتو القدیر کی و خبر کی التزام ضرور دا او کنه ضرور ایر نه دا کی سکوم علماء و توایم التزام لازم دا که غیر لازم، التزام دا مذهب لازم دا که غیر لازم. التل فتو القدیر دا خبر کی. خیر دا علماء خبر دی چی واوره دا پور تا خزما چوا، که دا خبر پا فتو القدیر کی نوا، که دا پا شامی کی نوا، کدا په بحر رائق کی نو بیا پور ته خیزونه واچو. خیر دې ته ولی وګور التی دې سې لیکلی وی کله چې یو امی سړی ویلې په حنفی دا مسائل دوا قسم دي، د التزام په دلا لازم نه دا کوم مسائل دوا قسم دي. یو د څه مسائل دي چې د عمل په کړی اوس که بیا دا مسله ورته پیښه شوله، دا کوم التزام چې کړی په همدغه به عمل کوي بل مذهب ته به نه اوړي. کومه مسله چې ده ته نوې پیښه شوه، دی حق لري چې کوم مجتهدین تیر شوي د څلورو مذاهبو، د هر مفتي او د هر مجتهد نه یې چې پوښتنه وکړله ده ته اخذ فی اولاده. خو ولې علماو نن د یو مذهب دغه هغه لازم ګرځولی؟ دا یو مصلحت التزام شرعا لازم نه ده، دا یو مصلحتا لازم ده. هر سړی به بس بیا چې کوم ورته آسان وي همغې پسې به ګرځي. التزام شرعي نه ده، التزام مصلحتي ده. ښه اوس به د فرا مسلې ته ورشو. دغه مسلمان مجاهد چې خپله ښځه طلاقه کړې وه، طلاق د مکره د جمهور او امام بخاری په مذهب باندې نه ده واقع. رښتیا وایي دلته مصلحت ده چې دغه مجاهد لپاره د جمهور په مذهب فتوا سوی وای که تیسې مستعار ورته نیول سوی وای. خیر ده، بیا یم د دې په خاطر نه وایم، هر عالم خو د علمي تحقیق نه وروسته ما ته د کور ته راسې رتللي وایي زه والله نه خفه کېږم. څنګه په حرامه باندې چې تیسې مستعار لعن الله المحلل والمحلل له، په هغه فتوا کېږي هغه چې د مصلحت په خاطر باندې کولی شي فتو القدیر وایي دغه ورته جایز ده چې په بل مذهب باندې فتوا وکړي. تر دې نه لوی مصلحت چیرې وو چې د الله د دین لپاره قرباني کړې وه، نو په داسې یوه حیله باندې چې هغه حیله حرامه وه په هغې فتوا کول کېږي. هغه مصلحت چې فتو القدیر د قضا په مبحث کې فتو القدیر په دې بحث کوي، بحر رائق بحث کوي، شامی بحث کوي، ابن الهمام خپل اصول فقه په کتاب خو چې مولا نادر خبره واوري وي هم اسی ما ته له اسلام نه وتلی ښکاریږي. خیر د فتو القدیر وګوره، ما چې کومه خبر کړې هغه عالم هغه مولا چې ما نه پوښتنه کړې ما خوش کړو ته وکړه په حرامه حیله فتوا ورکوي، نو خیر د کفر خو نه کېږي چې د جمهور مذهب باندې مو فتوا کړې وي په حرمت فتوا و مفتیانو. دلته چې اوس دغه حیله حرامه حیله په دې مسید حر راځي، کله جمهور په مذهب مو فتوا کړي وري حر بیا دوم ضرورت موجوده افاده الخير في الافتاء بمذهب غير د مفتي شفیع صاحب کتاب له پښتو خو کویږي بیا کنه تر دینه لوی ضرورت کم یو. د الله پاک دې موږ په حال باندې رحم.
د مصلحت په خاطر مسلمانانو وایم زه پوهیږم هغه د مجلس خلکو ته معلومه ده الحمدلله دومره محبین لرم امدام یم بس خو زه نه غواړم چې خپلو محبینو شاګردانو ته ووایم چې دما عزت وکړئ دا غاسې مه کوئ زن تر اوسه مې نه ولیدو کله کله په فیسبوکي میډیا کې داسې خلک وي دومره افواهات دما په حق کې کوي والله ما شاګردانو ته ویلي دي چې څه مه ورته وایئ ما ته تاوان نشي رسولی هیڅ فایده نشي کولی زه د دین یو عالم یم ما چې کوم تحقیقات کړي دي علمي د علم په تقاضا دي خیر دغه به بل ملا تفان نه وي علم د علم یو دریاب ما ته به یو تحقیق خون راکوي ښه ته به بل تحقیق خون ورکوي نو چې یو تحقیق بل تحقیق کفر اسلام ته ولیږي خو داسې وایي هغه په دې خپل تحقیق کې لږ سهوه سوی او زه خپل تحقیق ته حق ته رسېدلی یم بس نور به په دې مسله باندې څه شی نو الله پاک دې مونږ په حال رحم وکړي خیر د مشرانو او علماو بیان د دغې غوښتنه درنه کوم امام سیوطی یو کتاب جوړ کړی تیسیر الاجتهاد دې کتاب کې لیکي سراج الدین الحمصي الدمشقي یو عالم تیر شوی یو حنفي عجمي عالم سره په ویترو باندې بحث ویتر دې واجب دي که سنت په دې باندې بحث د عوامو په مجلس کې بحث عوامو دې خبرې ته ملګریره توجه وي مجلس باندې بحث لګیا دره لګیا ده اخیره مسله دې تر ورسیده چې کله دغه حمصي عالم دا بنس دیانو د شاګردانو په مجلس کې بنس اگر حنفي عالم سيوتي وي میدان تیر وګو چې وایي ګټ د خپلو دي شاګردانو مریدانو او د خپل مقتدیانو ته لک خجالت چې خجالت سور نو خلکو تیر له تاسو په یدی چې ما ودی د پچی شی باندې بحث مناظره و وینا وای زوایم چې منځونه الله پنځه پر سکړی دی وي شپږ غلط تعبیر ده کنه علما شپږ منځونه فرض دي وای زور توایم چې منځونه پنځه فرض دي ډیر توای چې نه شپږ دي که عوامو تاسو وای شپږ دي که پنځه پنځه فرض دي که شپږ منځونه پنځه بس عوام راځي خپل دا مولای و هلا مولا شیا سوای مولا رفضی سوای دومره بیچاره گئی و فرض کنه واجب فرض نه دی فرض عملی عبد الغنی نابلوسی کشف و ستر عن فرضیت الوتر ګوري مسلمانانو غلط تعبیرونه کله کله سړی و کی مولان خیرات منی کله مفتی صاحب نصیر احمد ویلی چې خیرات منی منهج تغییر ول غواړي دغه مدرسه تا پلار مرسو نیکه دی مرسو دغه پیسې د خیرات کې چروړې وای مدرسه کې د کوټې جوړې کړې وای تر ورځې د قیامت دا به ډیر ثواب وکړه دا ورېځ به ډیر ثواب لاره بدله ده کله مو ویلی دي چې خیرات نارواله مسلمانانو غلط تعبیرونه مکوي اگر خبر می چې عوام ورونو دي پاره ده بلکې ټول افغانانو نه می گفتنه ده د امریکایانو ماته دي ټول افغانانو ته بیا دي ټول اسلامي دنیا خلکو ته مبارک ماته ده وخوایي چې خیر وسی خلی خو نه ماتي کی کنه کتا سی وې د ارګ بل اکثر وخت چې د علماو خبرې خلک اوري پیدا د پاکستان زمون دي هر څوک چې دما خبر یوري کیدای شي فیسبوکي دنیا ته بزي بیا به وایي چې دا مولا لکه څه په خبر کې ولاړ ده د دغه جیو د هر په مابین کې 5 کیلومتر مسافه ده ټول افغانان وایي وري د دې جیو د هر په مابین کې 5 کیلومتر مسافه ده دغه نوې قرباني الله افغانانو ته بل راوسته چې څلو کلونو کې درې لوی امپراتوري ماتې کړې نه کوم امپراتوري چې ماته سوي نننه چې کوم امپراتوري ماته سوي دا ټول دنیا ماته سوي خو یو غوښتنه افغانانو نه کوم کوم حکومتي چارواکي چې مجلس پر راغلي فره نږدې سيدي ما خبر کاوري دغه دیموکراسي دغه د علماو بیزتۍ دغه د ښځو ازادۍ ډاکټر عبد الله نه یو غوښتنه کوم مون متعصبین نه یو د پنځیر ټول مسلمانان د پنځیر ټول قهرمان ولس اګه مسلمان چې په پنځیر کې اوسېږي دغه دیموکراسي غواړي و وايي مسلمانان دغه د غلو او د کفر نظام غواړي دغه ناروا او چې د هر څه مخازه په ناروا باندې د نظام غواړي عبد الله ته د دوی مشري ته د خپل ملت په پښتنه وکړه کته دغه نظام تحمیلي په باندې راولي اشرف غنی ته د لوګاری د تا په وطن کې خیر ده د تا په وطن کې یو عاجز عالم خیر دی د طرفدارانو
د زیدو د زید بازی په خاطر نه وای راځه د تاسو خو ته به عجز ملام لارسم تم لارسم خیر د دیم دي د ملګرو د افغانانو د حسین په خاطر یو خبر کوم په بده مت تحمل وای مخالفین او موافقین راځه سرخام ته یو ورسته انتخاب کوي ورځ زه د کابل ولایت ته د لوګر د مداغي ولسوالۍ ته بلارسو یو ورځ د اعلان وکي چې سبا اشرف غنی د مداغي ولسوالۍ ته ځي ولسونه ورته راوځي یو ورځ د اعلان وکي چې یو عاجز او غریب عالم د حدیث یو خادم هغه سبا ته بیا دغه نمبر ده و به ګوري چې د ما ملګری بډی وي کدي تا خیر ده دغه غوښتنه به د طالبانو نه وکړو چې په دې ورځ حملې مه کوئ بریدونه مه کوئ د ملت په خاطر باندې ورسره ته د خپل سرخاو نه پوښتنه وکړه ته د لوګر نه پوښتنه وکړه دغه دیموکراسۍ او ازادۍ دغه نظام و غله و چور او چپاولو د کفر نظام د لوګر خلک غواړي که نه غواړي نه یې غواړي کرزه یې ورسه کندهار ته لاړ سه هغه د احمد شاه ابدالي هغه د میرویس نیکه هغه وطن نه پوښتنه وکړه ورته ووایا چې د الله په خاطر باندې د ټولو خلکو سیده منم یو چې کفر غلامان به یې پکې د اکثریت خلکو نه وغواړئ دغه سې نظام چې د اسلام تر چتر لاندې نه وي غواړي که نه غواړي خپل اکثریت برابر ده د غزنی خلک اسدالله خانی ده ورسئ د غزنی هغه قهرمانان چې د محمود غزنوي باندې افتخار کوي هغه وطن د پوښتنه وکړئ پیغور نه درکوو خو راځئ دغه لویه قرباني چې تاسې سره طالبانو وکړه منتری نمانو نکو کول افغانانو تعفو اوسولا دعفی فزارا ما بایدنا رازی اوسولا یو دسی کارو کول کول افغانان جنرال دوستم اتاتا موایو تم پا عفو کی را غلی اوس لکدان مسلمانانو امیر کلی ابو سفیان کول عمر در رسول الله پا خلاف در احود او در در بدر او در غزوت الاحزاب پا مقابل کی جنگو نو کل رسول الله ویلی من دخل دارا ابو سفیان اگه عفو ده توم پا دی کرا گلی ده ازبکو قهرمانانو نگفته نو که ده ازبکو ده جوزوجانو ده سریفولو ده سمنگانو ده فریاد ده مسلمانانو نگفته نو که لگه سی نظام چه اگه که ولی من خود دل پشپک کلومتری که رفتی هاوی پا دی کچو که دشتی گرزیده ای سی ده غلا دلاسه گرزیده ای سی پاکستان که نیو ده کابل شپک کلومتری دی رسه دی جمهوری که ده خبری کو هر فرق دیدی من خبری واوری وای وری همدسی د افغانستان ټولو هغه چارواکو نه پوښتنه کوم چې دی نظام کې دي ملت څه غواړي اسلامي نظام راځئ جنګ نه کوو ولې جنګ وکړوئ تیاره مسله جوړه ده یو کار به وکړو په دې نظام کې دي خیر ده ممزر ما من ټول دي ما دي نه زه خو له دې نه اوس ورته وایم که سل په سله د طالبانو نظام راسي دي ما به دغه درس والله تر مرګه پورې به مې دا درس د نظام کار نه کوه بیا به وایي چې پاچاهیګانې غواړي هغه سې مې نه کوي ټول شیخانې نه کوي خو یوه غوښتنه کوو ممزر ما دي نه خو د اسلامي نظام تر چتر اے مسلمانانو چې دلته ناست دي اے د حکومت چارواکو چې وسلې مو نیولې د موږ د مجلس امنیت مو نیولې راځئ که جوړه کول غواړئ دغه خبر موږ طالبانو ته هم کوی سو موږ قناعت هم ورکوی سو تیاره مسله جوړه ده او که ته وایې زه د اساسي قانون نه تیریږم د ښځو د حقوقو نه تیریږم نو بیا مې وایه خرکوت زه لیدلی یم والله که مې زه درته تیر سم والله که مې دې راکته کې ځکه دما مبارزه خوم ته داسې فکر کوې ته داسې فکر کوې چې مولا به مات کړم مولا بیچاره ګی نو څه شی دی اتلس کاله وتل چې مات کړم که په زور مسئله ای والله ای که می مات کی په کابل کې هم قسم په الله چې ماته دومره خطر نه کوي چاته نه نو زم د کابل نه یا به می مرګ درته او په ملت کې زړه خوږیږي په اسلامي نظام د ټولو اتفاق راځي اے حکومتي چارواکو چې دلته ولاړې دا خبر خو مشرانو ته وکي کته وای ما انتخابات ګټلې په نه لکه انتخاباتو باندې نه لکه تا انتخابات ګټلې دا خو د افغانستان ملت پاکستانیان نه پاکستان نه راتلې دغه وطن کې وسیدلې دا تلس کال مو دلته تیر کړی دي په تشې مو اتفاق راځي ووایي په اسلامي نظام
اس جوړه د جنگ خپل باندې بل ورسته بین افغانی خبرې کیدای سي د عاجز مرتد دعوت شي نو الته می دا زړه چې د مشرانو ته به د سلام چې فکر وکړي چې مونږ ته دلته وای دغه مشران چې مخ ته ناشو که امده سي د تیز می ورته ونه ویل چې د عرش وای مسلمانانو ورو راځي په اسلامي نظام کار وکړو دلته به کیدای سي وکیلان یې حکومتیان به وای استخبارات به یې خپل مشرانو قومندانانو ته موي چې دا خبره په اسلام یو ځای کیږي کته وی اساسي قانون نه دی سره منو زه پاکستانی نه یم زه په کابل کې اوسېږم نه یم دغه اساسي قانون نه منم قران وی اساس راځي چې د استعمار د اغلاند یو بل اساسي قانون ته چې علما او متدین خلق ول د استعمار یو بل اساسي قانون جوړ کړو هلمانی بحث کړي په اساسي قانون باندې به له مسله کبل فرض اسلامي نظام غواړي او کده خزه حقوقي دا د خزه حقوق دي چې لوتي ګرځي دي ما پټګي دي په دې ځای نه کړ هر حکومتي چارواکي داخلي نه خبره کوي هر حکومتي چارواکي چې دلته وي خلق وایي چې دغه نظام سره مولان ولا ورانه ده ما سره دی وسو په موټر کې کینی ما تر شاري نه و بوځي چې دما دې پټګي ته خلق څومره کنځاوي کوي کما ته کنځاوي وکړي بیا دې دایر سره ومني ک کنځاوي اته و نه کړلې ز بیا هم دغه منبر لاندې بل ورسته یو بل جلسه کې وایم چې د اسلام دا نظام اسلامي نظام ده والله وایم هر څوک چې مجلس کې حکومتي چارواکي ناشې ما په یو عادي ټکسي کې وسپور کې شاري نه وته هر څوک باندې چې ولې سودي ما پړګي چې ویني ما ته کنځاکي نو خولي ولې دې ما نه شاعر اوس پکاوي کیږي ولې دې ما پړګي کله پر قفس کې چول کیږي کله می چادرې په نو خو دا اسلام شو پټي به نه وایو که هر څوک غواړي چې موږ علما او سره دې نظام خلکو نه خبري وکي خیر دا خو عام مجلس ته خصوصي مجلس ته راسره وکي آزاد علما دي ورولې موږ به مجلس سره وکړو دې علما دې مرسته موږ هم چورته وایو او دا خبر بیا دې مجلس ته چیلنج ورکو ما دې پړګي سره زه اوس دې تر راغلم پړګي می په دیناره کې سار کړ بیا مو وایم درن نه يم خو دې دې عزت مینه نه لوري بیا مې موټر کې څوک سپور کې تر شاري نه و مې دې بوزي کما ته عسكر بي عزتي و نکړلا زه والله بیا دې منبر دې حاضر وایم چې دا نظام بس جنگ سره ناروا ده او کوس بیا بدای سره او دا گاز د میدان هر څوک چې غږ کوي ودی کی زو سره زم رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين.